This program is brought to you by Journal Petroleum and Pakhtun team. سو د منی او احترام ډیره ډیره مننه از من سره همایون خان د سندری یو ډیر لوی نوم لیلا خان دغه سی کرن خان بغزاده دانش سایل صاحب اباسین صاحب خیال محمد استاد او بیا حسن خان ډیر محترم سلیم صافی صاحب عمره رسیدلې دی یو ډیر خوګ درون مشر د بلها ټلویزیونونو په سکرین باندې باغتا سولیدلې وی د دې ترڅنګ شعر جوړخت انداز او د لفظونو سره لوبې دا غو هنر دی عزیز مانروال صاحب را سره ناست دی تاسو د لاسونو ډیر پړقه کې په دغه درون مخام کې د دوی نظر پوښتو مننه زه خو ول د دوی ډیر مننه کوم د شکیله بیبی او د فراق صاحب چې مونږ یې دلته کې راوغوښتو او داسې ښایسته مې پلته زه خو په موسیقۍ داسې نه پوهیږم خو د موسیقۍ استادان دلته ناست دي د موسیقۍ د نه اورېدو یو وجه دا هم ده چې امپورټډ آرکسټرا دلته راله او زمونږ رباب او زمونږ تبلا دا اګنور شو نو زه وایم چې دا د شکیله بیبی پروګرام دی د دې په شخصیت کې چې خدای پاک کما پښتنه ډیګنیټی اچولې ده د دې په آواز کې چې کم خواګه چولې دي الله دې وکړي چې دا نوی ژوند تراله نو دا به فاروق پیراک ته خامخاوي پټکې په سر کا لوپټه په سر وما لالیا زدر سره زما او زب جنگریز کې دې په شا ولاړ یما لالیا زدر سره زما مننه د هندوکش د لمنو او د اغه شنو سردرو یو داسې خارو چې اغه هم په نوی کډر کې یا په نوی سپل کې سندره تا یو ډیر لوی مقام ورکړی دی داغه غږ هم خوګ دی داغه انداز هم خوګ دی ډیر محترم نازی اقبال را سره ناست دا ستاسو نظر پوښتنه زما لخوا د مینې او د خلوص ډک سلامونه ټولو راغلي ملمنو ته او د شکیلنا زپا ز د بچپن نه ډیره غټه فین یم او الله دی وکي چې مخ پوړان دي نور هم لاړ شي دا خو د شورونه یو سوریله فنکار ده زمون سینیر ده مونږ ټول ورته احترام لرو او الله دی په خپل هر مقصد کې کامیاب کړي تاسو او د شکیلا ناز په منځ کې نور خن نه جوړېګما د لاسونو یو پړقا په کار ده او دیتہ بیا بلنه ورکوم شیرینو
Happy 2019, everyone. This is Chadwick Walton, and I would just like to encourage all my Pactune supporters and all the Pactune fans
to subscribe to this link below for all updates as it regards to Team Pactune. Remember, Team Pactune, Zindabad.